سلامونه دوستانو، په دې ویډیو کې غواړم دې ته د ګوګل یا سټوډیو ابزار معرفي کوم چې کولای شي په دې ابزار یو لیک او یو متن کولای شي په یو واقعي او طبیعي غږ بدل کړي او ورڅخه خپل په ویډیو کې یا په هر ځای کې چې زړه مو غواړي استفاده وکړي. هیله لرم چې ویډیو تر اخره وګورئ، کانال لایک کړئ او سبسکرایب کړئ. مننه. درس دلته استفاده کوم، ګرته لینکونه په ډسکرپشن کې ږدم او تاسو کولای شئ ورڅخه استفاده وکړئ. د دې ځای به راسو اول سره د دې ځای دا ایودو یا غږ انتخاب کړئ، چونکې موږ د دې قسمه سره کار لرو. دلته په څو موډله دا مثلا ته هغه متن په خبرو تبدیلوي. اخري موډل یې دغه جدید موډل چې دی جمینای 3.5 دی او په دې کې مته بهتره دی راسي دا موډل انتخاب کړئ چې زه ته وایم جمینای 2.5 پرو د TTS. دا چې دی تر نور موډلو بهتر او طبیعي تر غږ دغه کوي، یعنی تر نور موډلو دا بهتره دغه کوي، هغه متن په خبرو تبدیلوي. نو دا به زه انتخاب کوم. دې څپې ته به راځئ. دلته اوس مثلا ته وایي چې خپل قالب یا ټیمپلیټ انتخاب کړئ چې مثلا ته دې ځای فارسي کوم. مثلا ما ته وایي چې دا غالبو کې انتخاب کړه دستیاري، روزمره دستیاري، یو شخص دیالوگ های چند شخصیتی یا مجری یا دغه استاد قصه‌گوی د تبلیغاتو لپاره آموزشي راهنمایي، دغه د یو ګیمر غږی یا یو معلم غږی. نو په دې غالبو کې چې د هر یو خوښوي او ستاسو نیاز دی انتخاب کړئ. زه اوس په دې ویډیو کې غواړم دغه اخري څخه، یعنی د معلم چې دی دغه څخه د غالب څخه استفاده وکړم. دلته ګورئ چې څو دانې دغه راځي. دا گفتگو 2 نفره دی چې زه هغه اضافه پاکوم. باید په دې کې ایډیټ راولو. نو دا پر دې ضبطرو چې ووي دا دې ځای پاک کړئ، فقط دغه یو دانه پرېږدئ، دا یو دانه پرېږدئ او دا نور اضافه شیان هم پاک کړئ. دا چې دی مثلا یو خپل یو نمونه پرېږدلی دی چې ته امتحان یې کړې او ځینې استفاده وکړې. موږ په در نه خورو، دا پاک کړو. هر شی چې موږ په در نه خورو دا پاک کړو. د هر قسمت د چی په در خوري. دا ولې مثلا ته وایي چې دا په کم ځای کې دی، مثلا په یو شلو خیابان کې دی یا کم ځای کې دی، دا به د غیر فضایي به ته معلوموي چې دا په څه رقم فضا کې دی. په دې قسمت کې یو نمونه متن به ورکوي. په دې قسمت کې به ته خپل هغه اصلي متن چې غواړئ په خبرو بدل کړي په دې قسمت کې به واردوي. په دې قسمت کې هغه اصلي تنظیمات دلته دي. پر دې چې ووایي وګورئ دا اصلي تنظیمات دلته دی. زه هر قسمت ته دغه کوم معرفي کوم چې څه کار کوي. په دې قسمت کې ستاسو خپل هغه سخنران شخصیت توصیفوي چې څه رقم شخصیت دی. دلته سبک به معلوموي، لحن معلوموي چې دا مثلا څنګه لحن ولري، غمګینی، شادي یا څه رقم یې دا به ته دلته معلوموي، لحن معلوموي. دلته مثلا هغه مکس چې کوي د خبرو په مابین کې او د خبرو سرعت څنګه یې هغه مثلا ته دلته انتخابوي. او په دا اخري دغه چې دی دا دلته ته لهجه انتخابوي چې دا ډېر زموږ په کار نه ده. دلته مثلا وایي چې که په انګلیسي ژبه غواړې خبرې وکړي، مثلا وایي چې امریکایي لهجه یا بریتانیایي لهجه ده. دا دې په خاطر ده او دا ډېر زموږ په در نه خوري. دلته هم نمونه غږونه دي د نر او د ښځې چې ته بسته خپل په نیاز کولی شي هر یو انتخاب کړي. ښه دوستان، اوس هغه ځو هغه کومکي ابزار ته او خپل متن ورکوو او هغه موږ تنظیمات راکوي او موږ ته بهترین تنظیمات انتخابوي
او د هغه دوره یې موږ کولی سو خپله تنظیمات په سمه طریقه انتخاب کړو. د دې سایت ادرس هم په دغه کې شته په ډسکریپشن کې. په دې قسمت کې زه به یو نمونه متن ورکړم. دا یو نمونه متن دی د فزیک استاد دی. دلته زه به ورکړم چې د دې هغه تنظیمات مشترک دي. په دې ځای همیشه د پرو دغه انتخاب کوي، موډل انتخاب کوي، دې ته بهتره نتیجه درکوي. دلته اوس مثلا موږ ته دغه راکوي، تنظیمات یې راکړه. اوس دا یو تنظیمات زه هلته په سټوډیو کې استفاده کوو. دلته یې موږ ته ویلی چې کوم غږ انتخاب کوي. په دې دوو غږو کې وایي یو دانه انتخاب کوي. زه به په دې دوه کې یو دانه انتخاب کوم. یو د نر دی، یو د ښځې. پارسه کوم چې دلته معلوم سي چې شروع پیدا مې کوي. دا انتخابوم، دا مو چې انتخاب کوي. سټایل به انتخابوي د دې ځایه. دا وایي په اولي حالت دی. دا دوم پیس ورته وایي، نچرال باندې انتخابوو. نچرال خپله پر نچرال دی. دا هم پر هغه امریکایي لهجه یې، دا چې پر هر لهجې موږ ته دونې فرق نه کوي. دا قسمت چې دی زموږ د دغه سخنران شخصیت توصیفوي. نو دا یې دې ځای کپي کوي. د دا اولی ګزینه چې ده د دې پر ځای پرېږدئ، پیسټ یې کوي. یا مو چې پیسټ کړه، دا تنظیمات بالا تکمیله شوی د دې قسمت نه. دا به دلته وتړو. بیا به راځو د دې ځای دا کپي کوو. دا سین چې دی دا به اولی قسمت کې ږدو. دا سامپل ټکسټ چې دی، سامپل کانټکسټ، دا هم به کپي کوو د دې ځای. دا هم په دا دوم قسمت کې پرېږدو. او دا هم زموږ هغه اصلي متن دی. دا به کپي کوو د دې ځای. دا هم به دلته پیسټوو. اوس چې دا رانوم، دا تکموم، دا ځي چې موږ غږ جوړ کړي. زه به دا وم. آیا کله مو فکر کړي چې د طبیعت دا ستر ځواک له کومې راځي؟ له طوفاني سیندونو نیولې تر بې پایه کهکشانونو پورې هر څه د یوې پټ او جادویي ځواک تر کنټرول لاندې دی. فزیک دا یوازې ستړی کوونکي فارمولونه نه دي، دا د نړۍ د کار کولو اصلي راز دی. کله چې ابونه په غرونو کې په غرور سره بهیږي یا بادونه طوفان جوړوي، دا د فزیک ځواک دی چې نندارې ته وړاندې کیږي. او یو قسمت مې چې ډېر ولاړی دوستانو، دا قسمت و. دا ته یې کولی شي بس ته خپل په نیاز دا ډېر کوي او لږ کوي. او دا قسمت چې دی تر دغه 1 تر 3 پورې، یعنې تر 0 او تر 3 پورې دغه دا دومه شماره درته هم د 0 تر 3 پورې ته کولی شي ته بس ته خپل په دغه نیاز انتخاب کوي. دا مثلا د دې دی چې دغه کلمات څنګه ووایي، ډېر تاکید پر وکړي، لږ تاکید پر وکړي. دا مثلا یو څه دغه ورکوي، یو څه ورته وایي چې ته خپل د ځان هم یو څه ابتکار وکړي په کلماتو کې که ونه کړي. دا د دې قسمت دی. او بهتره دغه هم چې دی پر 2.5 یې پرېږدئ، ښه نتیجه ورکوي. دا قسمت پر 2.5 چې یې ښه نتیجه ورکوي.
د دې ځای هم ته کولی شئ خپل غږ ډاونلوډ کړئ او ورڅخه استفاده وکړئ. دا و د نن ویډیو. مننه چې تر اخره مو ویډیو وکتله. د نورو ویډیوګانو الله پامه.